یو زمونږ پښتانه را ولاړ شي د ثنا اعجاز خور خبره وای په سعودي کې به بیا یو پښتون جامې شلولې وي چې مودي ته خو بیا هغه وکړه چې زه څه در باندې کوم مه کوئ د خدای نېکبختو د بجلیګر په رقم چا بجلیګر به ویل راته چې شرمېدل یا قومه هغه پېژندلی یو نو په مونږ څه وشول اویا کاله په پښتنو باندې څه وشول څه را باندې تېرېږي د پښتنو خویندې میندې در په در دي بچیان مو یتیمانان دي په کوڅو کې پالشونه کوي د تعلیم پیسې ورسره نشته خلک په خیمو کې ژوند کوي بیا هم چې د لاهور خبره راځي پښتنو ټوپکونه په ملا تړلي وي چې مونږ به بیا هغه وخته کېښو نه لږ خدای دې بیخ او بنیاد وباسه لږ خو ننداره وکړه په بله ورځ د دوبۍ په سټیډیم کې ولیدلې چې د پنجابیانو او هندوانو نجونو او هلکانو لاسونه د یو بل نه چاپېر کړي وو هغه تاسې نه وینئ ړانده یئ خدای مو غرق او تباه که بله ورځ په پنجابي د انډیا سره ترانه ویله نو زه چې د افغانیت ملاتړ کوم وایي چې غدار یې زنده باد افغانستان په څه شي غدار یم زه د خپل شهید ملت زه د خپل افغانستان ملاتړ کوم زه د خپلو پښتنو وروڼو ملاتړ کوم په دې زه غدار یم او چې یو پنجابی د هندوانو ترانه وایي یا بیا نه دی غدار بیا محب الوطن دی یو پنجابی چې زما پلار نیکه کلمه ور باندې زده کړې ده زما پلار نیکه کلمه ور ښودلې ده هغه چې د هندوانو سره ترانه وایي نو هغه محب الوطن دی او زه چې د افغانیت ملاتړ کوم زه چې په خپل افغانیت فخر کوم زه غدار شم وروره څنګه زه نه ووایم چې زه افغان یم ما هغه بله ورځ هم پوسټ کړی و چې ګیټ آوټ زما د فرینډ لیسټ نه څوک چې افغانیت نه منیولی فرض که مثال دلته زما هغه راغلی دي زمونږ وزیرستانیان دي مسعود دي او وزیر دي دلته یې په بحرین کې نشنلټي ورکړي دي نو هغه دې اوس منکر شي چې مونږ عربیان یو مونږ پښتانه نه یو د پلار نیکه نه دې منکر شي په پاکستان کې خو مونږ ته داسې په پاکستان کې شناخت میلاو دی که ټول پښتانه خو مونږ افغانان یو ټول پښتون کوم افغان دی نو په افغانیت خو که زه غدار وم نو یو سل ځلې غدار یم په الله زما زړه اور کوي چې هندوان او پنجابیان وینم د پنجاب فوج تاسې ولیده بله ورځ په لاهور کې چې اتڼونه یې ورسره کوله سور سندر دی که چې شی هغه خالې په ټنډو ورته وایي مسلمان د کافر د هندو سره اتڼ کوي محب الوطن دی زه چې د خپل شهید ملت د خپل افغانستان د خلکو ملاتړ کوم زه غدار یم ولې په کومه وجه چې یو کنډاټار یې په منځ کې غځولی دی نیور دا تارونه خو یې نه منو زمونږ په زړونو کې به څوک د ډیورنډ تارونه لګوي زه زر ځلې درته وایم زر ځلې افغان یم افغان په افغانیت ویاړم په افغانیت ځان وژنم افغان به یم افغان به اوسم او افغان به مرمه که ټول جهان کافر شي مسلمان به مرمه دا داسې په اوږو په سپین ویلو مې د مرګ په دم کې مه یاروه یوه ورځ ضرور دا صدخیلو ګیلمان به مرمه د ټولو ملګرو نه خواست کوم سبا د حیات پرغال دپاره سپیشل دعاګانې وغواړئ او لږ کم پرستي په ځان کې پیدا کړئ لږ پښتونولي په ځان کې پیدا کړئ مه کوئ په دې ملک کې تاسو ته څه حیثیت میلاو دی په خدای په یو سپینه ستاسې لاندې حیثیت دی ولې نه پوهېږئ پښتونه ته ولې د خپل ځان په قدر نه پوهېږئ مه کوه په خدای قسم چې کوم پلان اوس تیار کړی دی د پنجاب د ریاست د دې خلکو چې کوم اوس پلان تیار کړی دی په وزیرستان کې یا نور د پښتونخوا په علاقه په خدای قسم چې د تیار ظلمونه به ستاسو هیر شي د تیار ظلمونه به در باندې هیروي چې راویښ نه شئ مه کوئ لږ ویښ شئ لږ په خپلو ګریوانونو کې فکر وکئ او یا زره شهیدان تاسې ورکړل برطانیا تاسې ورته وشړله انډیا ته ماتې تاسې ورکړه دا ملک تاسې ورته آزاد کړو نن سبا ستاسې څه حیثیت دی وایي په قربانیو دې د شر فساد نامه ادا کړه پښتونه ووایه چې چا دې شکریا ادا کړه مشر امام دی نور ولاړ دی په اول دوم صف کې چې چا وژلی هغو دې جنازه ادا کړه پرون بازار کې بدار خپل زوی ته قلم اخیستو زما بچي ته یې د لوبو تماچه ادا کړه ما په یوه کتار کې 20 ورځې وهلو خوړل بې کوره شوی ومه ځان ته مې خیمه ادا کړه او زما اجره کور مدرسه جومات یې ټول کنډر کړل د پرې په ښار کې ځان ته حجګه منګله ادا کړه خلکو د پیر نه قسم وظیفې اخیستې خو پښتنو ترې د مرګ ژوبلې وظیفه ادا کړه په تا تعلیم وکړو پلار ځکه په دفتر کې ناست یې ما ګیلمن ته پلار د بار ملکوي زه ادا کړه زما زړه هره ورځ غواړي ملګرو چې لایب در سره راځم خو مجبوري ده ډېرې قربانۍ د پښتون ژغورنې غورځنګ دپاره ورکوونکو که د کمپنۍ نه ریلیز شو یا بیخي د بحرین ویزې راپسې کینسل کړي هېڅ خبره نه ده خو موږ او تاسې به خپل شعور نه مړوو موږ او تاسې به سره را بیداروو د خویندو نه لږ حیا وکړئ د ثنا اعجاز دی نه
د لایبه یوسفزۍ نه د نور د وړانګه لوڼۍ د نجونو نام حیا نه درځي پیغلې په ننګ راوتلي دي ځوانان په زیړو سترګو ورته ګوري په خدای قسم که ایمان تیر کې وای نن نه د حیا شته نه د دین نه د ایمان پاتې شوي چې په منظور وختونو کې ګل خان پاتې شوي ما کوئ ژبه خو دلته بنګالیانو هم د پښتو ژبه زده ده زما سره 4-5 پنجابیان دي دلته په کمپنۍ کې هغه هم پښتو ژبه خو زده کړې ده پښتونولي ځان ته حساب غواړي موږ تضاد نه کوو موږ د چا سره ضد غوسه نه کوو موږ پنجابي ته ورور وایو موږ د هندي سره خپله انساني رویه ساتو موږ د انګریز سره خپله انساني رویه ساتو خو دا خلک زموږ سره مخالفت کوي دا خلک پښتون کوم ډېر په ټیټ نظر ګوري ګل خان د کشمیر د آزادولو دپاره لاړ شي هلته یې په ګاډي کې بند کړي وایي دا خو د شکل نه دهشتګر ښکاري مه کوئ وایي ګودر پښتونستان دی پکې جنګ شي د دوو پیغلو پښتون څه بې ګناه لکه منګی پکې ماتېږي دوران وطن په دې ده د پښتو متل رایاد شي چې چیرې کاڼی ځي د خوار تندی پکې ماتېږي اسمانه په نشته ځمکه چې چرته د بم درسیې د خوارې پښتنې مرکې زړګی پکې ماتېږي او چې داسې بې احساسه و پردي ډول ته ګاډېږي ګل خانه مه کوه د وروستو پک کېږده چې د پنجابي د ویرې دې په خاورو کې غلی کړی دی پرون دې بیا راخیستی دی ویډیو پورې جوړوي چې داسې بې احساسه و پردي ډول ته ګډېږي ضرور به د ننګ نموز بنګړی پکې ماتېږي دا خاوره د حاجي میرزالي خان دیره د توره دا خاوره د حاجي میرزالي خان دیره د توره چې نه درومې ضرور به د مغزی پکې ماتېږي او په وچ پورې لمدس وځي وزیره ګیلمنه په وچ پورې لمدس وځي وزیره ګیلمنه چې ګل متوي خامخا ازغی پکې ماتېږي اوس سلنډریان را ولاړېږي دا چې پنجابي ته په ژېړو سترګو هغه کېښوي اول به یې ما مخکې شعر پورې ویلی و چې اول د څڼې پرش یې وې میژوې چکه بدماش یې چې ودلدل چې زیر یې دی په لاندې څڼې خواش یې وی چې اول د څڼې پرش یې وې ویشتل دی چې کاپیر دی تو ویل چې جواد پارک ته یې میژله سپین یې دیغ دی تیر دی نو خدای دا د ایمان تاخر کو ګوډ ړونده دی ډېر دی اسنر شاور مایدون ته شار ګاډ دی وچ پکیر دی امیش پغله مالاله او باچیون یې متاثر دی پردیو وطنونو کې ډېر زیات په غام کې ګرځي دا وړه خال دی تو دلو ساتللی مهاجر دی تو وی چې پیدایي ته ملا شل میړه تایر دی و جنگ ته ملا ژلې بیا ملګري لیر په لیر دی ناڅرګې د مایدې ور سره بوندې نن د خیر دی چې مخشه د کاپیر بالولیس څنګه درنا ویر دی اشغیر و تاروډ مخشه راون و تا په گاش تو لعنت اول د څڼې پرش یې میژوې چې کا بدماش یې چې ودلدل چې زیر یې دی په لاندې څڼې خواش یې اوس هغه راولاړېږي په هغه کې زمونږ په ملګرو باندې فایرنګونه کوي زمونږ په ملګرو تشددونه کوي مه کوئ په الله چې نه د ټوپک نه یارېږو نه د مرګ نه یارېږو خو موږ امن پسند خلک یو امن غواړو مینه غواړو ورورولي غواړو زما په زړه کې منافقت نشته چې په زړه کې مې کومه خبره وي ملګرو په خوله یې در سره شریکوم چې په زړه کې مې کومه خبره وي په خدای قسم چې د سر ملت نه جدا کېږي ستاسې سره به په خوله شریکوم نه منافقت خوند راکوي نه مې د منافقو خلکو سره لګي نه په خپله منافق یم الحمدلله مسلمان یم د نبي علیه السلام امتي یم بیا پښتون یم د هغې وروسته موږ ته چې ریاست د کوم په کوم ریاست کې موږ اوسو په بیرین کې اوسو نو زه څه ووایم زه د خپله پښتونولۍ د خپل افغانیت نه انکاري شم نیور هېڅ کله نه هېڅ کله نه مه کوئ ملګرو لږ را بیدار شئ لږ هوښیار شئ لږ په افغانیت مین شئ لږ په خپلو پښتنو مین شئ لږ د پښتو ننګ حیا غیرت در پورې وتړئ په خدای قسم چې داسې به ذلیله کېږئ که ستاسو د خویندو میندو نه یې وینځې نه کړې جوړې وپښتنو په الله قسم چې ستاسو خویندې میندې به د پنجابیانو د ښځو لوښي صفا کوي په خدای قسم چې ستاسو خویندې به په انټرنیټونو کې خلک شیر کوي په خدای قسم چې ستاسو خویندې میندې به په ویسیارونو کې خلک نشروي دومره قسمونه که تاسې ونه لیدل زما دا ویډیو در سره سیو کړئ که یوه ورځ تاسې ونه لیدې د قبایلو خویندې میندې که یوه ورځ تاسې د پښتنو خویندې میندې ونه لیدې په ویسیارونو په ټي وي چینلونو کې چې بولې ورباندې کېږي بیا زما په مخ ناړې راتوی کې که مړ وم په قبر مې بیخي ناړې راتوی کې چې دا خو توب لعنت شه په تا دروغجن وې بیخي هېڅ پښتون نه وې دا ریاست زمونږ هېڅ کله نشي کېدی د پاکستان ریاست زمونږ په یو صورت نشي کېدی د ناکیب قاتلانو وړیا ګرځي حیات پرغال په اډیاله جیل کې بند دی مولانا روید الله په اډیاله جیل کې بند دی سهیل یا بله ورځ بند که په دې خاطر چې علي وزیر او منظور ده ته یې مېمنوازي ورکړې وه دا ریاست زمونږ نشي کېدی مه کوئ په خدای قسم چې د پاکستان ریاست زمونږ نشي کېدی یو پاسپورټ یو شناختي کارډ یې لرم یو پاسپورټ یو شناختي کارډ هغه یې داسې لرم چې په ضرب اعظم کې به زه خپل وطن ته نه په پاسپورټ نه په شناختي کارډ تللی شم وطن کارډ یې راته جوړ ولې
مکه وای ښکارا تضاد دی نه دی غواړي و پښتونه په خدای قسم خپل چلی دی خپل گیم در باندې چلاوي لږ داسې د ذهنونه خلاص کې لږ ذهن کلاو کې که تاسو بیریږئ مونږ خو دغه په سر په مال درته تیو د زمونږ په خبرو خو لږ عمل کوئ مونږ خو په خدای قسم که زه خو د خدای نه بغیر د چا نه بیریږم دا نه چې تکړه سړی یم مرګ خو حق دی وای و داسې ځای کاشته چې هر بنده به یې څکي بنده هم صرف نار یو زنده به یې څکي نو خو به هسې هم څکو خواصې را باندې راځي مه کوئ د مرګ نه مه ویرېږئ ملګرو مه کوئ د خدای خاطر وکئ لږ راویښ شئ لږ پښتونوالي لږ ننګ غیرت د خپلې خاورې د خپلو خویندو میندو د خپلو پښتنو غیرت درکې پورته کئ په خدای قسم چې په چا کې د وطن در غیرت نه وي هغه کامل مسلمان هم نه دی چې څوک په خپلو خویندو میندو تحفظ نشي کولی څوک د خپلو حقونو پوښتنه نشي کولی ولا نه پښتون دی نه انسان دی الله پاک وایي په قیامت کې به دواړه کیدای شي ګناهګار شي مجرم شي ولې چې یو خو ظلم کوو ظالمو دا مظلوم ولې غږ نه پورته کوو په دې دنیا کې مظلوم ولې نه وایل چې زما سره زیاتی کیږي زما سره ظلم کیږي د پښتنو خویندې میندې در په در بچي کډې په سر ګرځي چا ته ننګ نه ورځي او چې انډیا یوه خبره وکړي زموږ پښتانه زړې وسلې چې د فوج د ویرې په مځکو کې خښې کړي وي هغه راواخلي الله مودي مونږ خو انډیا مونږ مصروف یو د خپلو ورونو در اخلاصولو په باره کې مونږ خپل ورونه له جیلونو نه دي راایستلي مونږ د خپلو شهیدانو جنازې پورته کوو مونږ په خپلو ورانو کورونو ژاړو انډیا مونږ بیزي یو مونږ وخت نه لرو چې د چا سره جنګ وکړو مونږ پښتون امنپسند خلک یو مونږ جنګونه نه کوو نه جنګونه غواړو ټولو پښتنو ته په جار وایم چې زما حقوق ما ته نه راکوي ما ته تحفظ نه راکوي زما خویندې میندې تور سر دي په داسې ملک زه ولې ځان ووژنم ټول عمر یې په زور قرباني کړي یو په خدای قسم چې په زور یې قرباني را باندې کړي دي هېچا په خپله خوښي دا قرباني نه نور موږ نه د پسونو غوندې نه حلالېږو موږ نور قرباني نه ورکوو موږ نور په پردي جنګونو کې ځانونه نه ښکیلوو دا داسې واورئ خلکو دا په زړونو پورې کېږدئ په کپنې کې ملګرو بخښنه غواړم کله کله د هغه والا وي واسکټونه مې هم ایستلي دي دا خو دلته بیا وایي چې دا هم واغونده اوس مې چې زیړ واسکټ درته اچولی وی تاسو به ویلئ دا شورتې والا دی نو زه دا خبره کوم درته ملګرو چې د خدای خاطر وکئ په خپلو پښتنو ورونو مین اوسئ مه کوئ دومره نفرت ولې کوئ دا د افغانستان د خلکو نه د پښتونخوا خلک ولې دومره نفرت کوئ څه بد یې در رسولی دي څه بد یې در سره کړي دي ظالمانو یوه ورځ په پاکستان کې حمله کړې ده در باندې یوه ورځ په پښتونخوا کې جوماتونه وران کړي دي یوه ورځ په پښتونخوا کې اپریشنونه کړي دي نه خو تاسو نه وینئ چې د پنجاب آرمي راځي زمونږ خویندې میندې به عزته کوي زمونږ کورونه ورانوي زمونږ جوماتونه ورانوي یو د پښتونخوا پښتون مانه ولیدو یو غیرتي مانه ولیدو چې په مونږ یې ننګ کړی وي په مونږ یې غیرت کړی وي خو بس چې په انډیا کې د افغانستان خبره بیا دوی کنځلې کوي دوی افغانستان مرده بدنارې وایي دوی د افغانستان د خلکو نه نفرت کوي ولې نفرت ځنې وکړمه زما ورور دی زه خپل افغان یم ولې د خپل نسل نه زه انکاري شمه د خپل پلار نیکه نه انکار وکړمه ولې مه کوئ د خدای خاطر وکئ ملګرو دا د نفرت دا د بغض خبرې له منځه وباسئ د بر افغانستان ورونو ته دا خواست کوم چې د کنځلې د بد رد د دغو نه تیر شئ د پښتونخوا ورونو ته دغه خواست کوم چې د خدای خاطر وکئ یو بل ته بدې ردې مه وایئ بدې خاطرې مه کوئ یو بل ته په مینه محبت په ورورولي خدای دا خوښوي رسول دا خوښوي انسانیت دا خوښوي نو نور به تر څو به مونږ بغیر نارې درته وایو د خدای خاطر وکئ مینه محبت ورورولي نه پیسې پې لګي ګوره نفرت د خلکو زړونه ماتوي د یو انسان زړه چې هزار کې لکه اویا ځله دی چې کعبه شریفه ورانه کړې وي د خلکو زړونه مه ازاروئ غیرتي وخت تېر کئ ننګیالی وخت تېر کئ مرګ په خپله ورځ دی والله چې د پاکستان ټول ریاست په یو طرف شي چې زما به یو ویشته ته هم نقصان نه ورسوي چې د هغه رب ذوالجلال نه وي خوښه چې یې زه پیدا کړی یم زه سوال درته کوم منت درته کوم په خپله پښتني ویاړئ په خپله پښتونوالي ننګ وکئ د یو بل سره ملاتړ وکئ ارانونه کوي ماته بس ملګرو نور مو په لوی بخونکي مهربان خدای سپارمه په آخري کې بیا هم دی ولانډې درته ډلې کوم وایي که د وطن په ننګ شهید سوې په تار د زلفو به کفن درته ګنډمه السلام علیکم ورحمت الله وبرکاتو